Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Kadarmanu mulgaru za dir gzedala yam azmada pa mlaki rag bandu. Da de pa waja bandi za dir damuna mlayan o daktrano tlala yam. Aksar zai bas da mi chi ya da dawa khu da isab di chi tarsu kuri ta dawa khu re. No bilkul sta sihat barabagi ya dard marg nai ya ga khu da isi da nashi kisam system di. Bia muj pa khpala ma pa khpala pa YouTube bandi si CPT Pakistan ولیدل هغه بیا ما په نت باندې سرچ کی په یوټیوب باندې ما سرچ کی بیا ما دا ویډیو راوخت زما ډیر ملګری دوستانو هغه ته ما دا ښکاره کړ چې یاره دا رقم یو علاج دی په دې کې کوم پراډ مراد یو شی نه بیا چې ما کوم معلومات وکړم ما ته دا پته ولګې چې بالکل دا علاج کېدای شي د خلکو د خپل ما تیارانو خپل وویل ډاکټرانو ته ما ښکاره کړو هم دا وویل چې دا بالکل کېدای شي نو زه خپله راغلی یم دلته په امیر شهزاد صاحب باندې علاج وکړي نن دریمه ورځ ده بس نن زما زه فارغه یم بس نن زما آخري ورځ وه نو انشاءالله ما ډېر فرق ورسره کړی دی بالکل درد سیسټم دا شی نشته که چیرې موږ دا مهرباني وکړو په ده باندې علاج وکړو د هغه سره موږ د خپل پرهیز په کومه طریقه چې دی موږ ته وایي هغه پرهیز موږ وکړو انشاءالله موږ ته بیا هېڅ مسله نه وي څه سختي په پرهیز کې شته دوې درې میاشتې شته او نور ان شاء الله هیڅ مشکل نشته زما دا ویډیو د دې لپاره ده چې قدرمنو د پښتو زبان باندې ما په دې وجه وکړ چې ډېر پښتانه یې په اردو باندې نه پوهېږي هغه دا سی پی ټي پاکستان په راولپنډۍ کې دی نو ډېر ښه زما په دغه خو ډېر ښه خوندور علاج دی تاسو قدرمنو وروڼو ته که چېرې دا مسله زما تقریبا د څلورو کالو څخه دا مسله وه نو ما پایده نه ده سوې دلته چې زه راغلی یم زما بالکل اوس زه دا احساسوم چې ما پایده کړې ده زما علاج انشاءالله سوی دی مخکې چې زه کوم پرهیز وکړم انشاءالله بالکل به جوړ شم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.